You do not put off till tomorrow what you can do today. The English thing, na? Danan kar basabata na prede mo azizi no hakikat te da archa karun. Yara da de bostani awliya pa athan me nanan me 101 pe ta. Da Abdullah bin Mubarak rahmatullah alay waqiya da. Mukhtasar da aw nur mukhtasar. Zakh ji mung ta ustadan wi che taqreer pa 15 minute ya akhiri 20 minute da gadar muli se bam ta amar ko. او د سکول استادانو په مراته وي دومره وختونه چا سره نه وي چې په یو ځای کې د په ګنټو ګنټو ناستې د هر چا کارو نه وي او بیا بیا راته فرمایل په ګدر کې استادانو صاحبانو چې آج کا کام کل پر مت چھوڑو زموږ یو استاد یو نور محمد سایر په اردو کې او په فارسی ژبه کې اسی بابا جی صاحب معززینو نو موږ ته تپوسو کې یار استادی آج کا کام کل پر مت چھوڑو د دې بس فارسی کو او استاد محترم مبارک فرمایل دمر آسان فارسی دا وی ګور تاسو نه درځي کا آسان و خو زمونږ استادانو تاسو آسانو چې د علوم و بحرونو وکاره امروز به فردا مپرسو د نن کار به سبا ته نه پریده او ما مدرسان استاد په انګلیش کې ډیر قابل او پر یاده کې هغه نه متفوس کو استاد دې بس انګلیشي وی ډو ناٹ پټ آف ټل ټومارو بٹ یو کین ډو ټوډے د انګلیش ته کنه د نن کار به سبا ته نه پریده معززین حقیقت دا ارچا کارونه زیات او عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه فرمایتلی او حج بیت الله شریف لا دا حج دا فراغت نه پس مدینه منوره جانان دا قبر مبارک زیارت لاله ملاقات لا شلکم 1500 کیلومتره دا د مکی معظمه او د مدینه منوره ترمنځ فاصله ده د مکی معظمه نه طائف خار 1500 کیلومتره لری دی د مکی معظمین حدیبیه 30 کیلومتر فاصله باندې حدیبیه کومه کا نام ہے حدیبیه دا دیو کوینم دی معززینو التا آبادین دی اغه آبادی ته چي دین هم حدیبیه وی دي شي معززین عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه فرمای مدینه منوره ته لاړم طول رزمه د محبوب پیغمبر مبارک دی قبر مبارک سره خوا کې تیر کړه دا خوش قسمت مسلمانان دی چې حج لتیلی دی او بیا مدینه منوره ته مسجد نبوی کې منځونه د پاره یو په 50 زره دی او بیت الله شریف کې یو په 100 دی او په مطواف کې چې یو قدم دی نو او یا زرنه کې خدای پاک په یو قدم درکې دا انوار الحج کتاب دا حدیث مبارک راغلی عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه فرمای ټول رزم مدینه منوره کې د نبی له صلوات و سلام دی تربت مبارک سره خواږ دی راغلا سات په سات دا عشق او مینه د ګران پیغمبر مبارک سره باندې اورم زیاتې دا بیا مې مکمل اراده وکړه چې را د شپم د نبی له سلام دی قبر مبارک سره خوا کې کوم وی د شپې سره لګ بر خطر شو ما باندې غنود وی پر کالی غالا دغه دوران کې ما جناب محمد رسول الله مبارک باقاعده می اولیدو چې دا قبر مبارک نه بهر تشریف مبارک روړو ما سره خوا کې رونه قفروز شو او نبی له سلام را ته فرمایي اے عبد الله بن مبارک ستاسو په وخت وطن بغداد شریف کې په فلان کې محل کې یو يهودي دین می بهرام دی هغه بهرام ته ووي چ جناب محمد رسول الله مبارک پتا سلام ویل دی ډیر غټ ډاله د حضور در باندې سلام وی او بل د خوشاله خبره به دا وته کې عبد الله بن مبارک هغه بهرام يهودي تا چې خدای پاکستان رضا شویم دی او تی بخلی می دا پن ننن می صفه باندې اوس روان یو د بوستاني اولیا عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه فرمای فورا د غنودګین به دار شوم او د مدینه منوره نه سفر بغداد شریف ته شروع شو بغداد شریف خو زمونږ وطن وو یا يهودي مين پیجان دو او ورله ما فتق الباب گیټ می اوټنګو معززین دا مسله به مو یاد ساتو چې دا چا زه ته زونو ډایرک په رشتہ دار کرنه ورننو کنز ایمان تفسیر میں کتو وی کزیم د مور به ملاقات لزینو د گیټ نه بهر ولاړی وی اجازه پغواڑی بازی خر رشتہ دار داسی
چې هغه د رشتدار په کور باندې ډاری کور شي وي دا خو مې د بابا کور دی او دا مې د ماما کور دی بار به ودرېږي اجازت په غواړي او اجازت طریقه بیا موږ ته شریعت دا ښیي سبحان الله والحمد لله الله اکبر دا الفاظ به د ګیټ نه ښي طرف ته یا ګس طرف ته ولاړې دا الفاظ به وي اهلی بیت پوه شي چې څوک دې راتلل غواړي یا بدا وی چې مجھے اندر آنے کی اجازت ہے میں آئی کمن سر هل ادخلو یا بابا مزہ مزہ ناکن او یار کنزول ایمان تفسیر میں کتو دا عالمانو بزرگانو دا حافظانو دا کورونا پتی زوا حل دا دا آدابو نخلاف تی او مکروح هم دی معزیدینو دا مسئلہ پکی دا فدق الباب عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائی گیٹ میں اٹھنگاو وی آغا بحرام یہودی بحر روات وی ماتی ندا پوسو کا لکا دارات ہوئی کم یو نیک عمل دکڑی دی چی خدای پاک قبول کردی خدای تم بخلی و محبوب پیغمبر مبارک درمانی سلام و میلی دی بحرام را تارس کئی اے بابا جی پٹول عمر کی میں نیک عمل ندکڑی و لیکن یو مخا کی میں دا نبی علیہ السلام و سلام پا امت کی په یو څو ماسومانانو بچو ډېر رحم کړو کیدی شي چې دغه خدای پاک قبول کړي دا بحرام یهودی و تعارض کی بابا جی سے بھی موخه کې د شپې په دوران کې پکور کې ناستو ما یو مسلمان زنانه را له چراغ دیو و سره د زمونږ د دیوې نه دیو بل کړو د کور گیټ ته چې بنیز دی شنو هغه له به پوکي ورک بیا براله دا عمل بار بار کوو زما پہ شک شبہ او وری ارتیا پہ بھی پیدا شو کہ تاسو مشتبہ زنانہ دا زمون دا کور راز اخلی وی پاخری پیر بانی چھے دیوے مڑکڑا وی زمون دا کور دا گیٹ نہ ہوا تھا بحرام یہودی وی زما پہ مکمل شک را گئے زمور پسی لالما دا زنانہ مخ کے روانہ داو پا بغداد شریف کی او ویران کی پدے کور کے سلور پین زما سمانان دی پچو چو جاڑی مور تارس کئی اے مورے نن زمون دا فاقے او دا لگ دری مرز دا مونگوی مور متل دا ستو عام بروڑی پا مونگ بے اخری دا بحرام یہودی وی دی زنانت زما خیال دی دام جاڑی یو یو بچے زان ترانی زیکی وی پا آغا بچو باندی زما دیر زیاد رحم راغے کور ترالما دا مخی پا مناسبت سرمی توعام واغس و ساشرفی می واغس دی لالی آغا بے لبتا می حوال کردی او بچو بیان دی توعام و خلوی دق عمل می کردی دی کی دیشی چی خدای پاک دا قبول کردی بابا جی و تو فرمیل عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ چی دقا نیک عمل دی خدای پاک قبول کردی دی و دا مدینی منوری جانانم در بانی زکا سلام میلی او دی را تا فرمیلی چی بحران تا گوی چی خدای بخلی نو پا 101 پیج باندے اخری دو لکیری دی پا دغا وقت کے بحرام یہودی دا کلمہ مبارک ولستا چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.